السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. زم سويل خان وائس اب ورد نا نیخ بنی غطا اس تا مخاطب یما زدلتا پا تایلینڈ کی موجود دیما زر آغلی ما زدلتا پا ویسٹ بنی زر آغلی ما پا دردی زگی چی کم دی ما چی سون اندازہ والگل پا تایلینڈ کی سم شعور دی او پا تایلینڈ کی زمونگا پختانی چی کم دی کم کاروبار گئی نو دلتا زیاد تا دستون کم چی حقیق دی و کم زمرود دی و کم زمون پا سواد کی چی کم زمرود کانی دی گنا نو آغا خلق رازی او دلتا مطلب داری چی آغا کاروبار گئی زه خو وګرځېدم دلته یو بل لکانو یو غټ ټاور دی انشاءالله زه هغې ته هم ورځم په هغې کښې به هم د ملګرو نه زه تپوس کوم چې مطلب هغه ځای کښې د کانو څه حساب کتاب دی او څنګه نه دی. اوس زه دلته ګورم دلته یو دوه درې دوکانونه دي. پلیز کم پلیز فار ون منټ پلیز. زه دلته ګورم دې ځای کښې یو دوه درې دوکانونه دي. دلته دي دا تایلینډ زبان دی که زه دې کیمرامین ته یم دا تاسو ته وښایه کنه دا کاڼي دي. دلته دا ټول کاڼي چې کوم دي دلته دا ډېر زیات قیمتي دي ځکه چې دلته په ډالرو کښې دلته دا ټول نه زیات ډالر چلېږي او تای باټ چې کوم دی نو هغه د پاکستان تقریبا یو باټ د پاکستان 10 روپۍ دي 9.50 یا 10 روپۍ داسې دي. دلته د کاڼو دغه دلته یو دوکان دی ته ورکه زه دلته ورځم چې کوم یو دوکان خره برابر دی نو زه د دې نه لږ معلومات کوم. زه تاسو ته دغه په ذریعه باندې دا زخیم چې دلته څه لینډن دي. دا ګوره خان زما دا کیمرامین دی کیمرامین ته زخیم چې تاسو ته دا کاڼي دي وښایي دا تایلینډ کاڼي دي. دا ګوره تسبیح مذبی دي دلته تسبیح جوړې شوي دي دا ټول کاڼي دی. زه دې دوکان ته ورځم دې کښې یو کس ناست دی زما په خیال د تایلینډ سره دوه جینې کوي ورسره تایلینډ والا دي او پلیز کم کم دوه ورسره تایلینډ والا دي او یو کس بل هم ناست دی خو پته نه کېږي څوک دی کوم ځای دی که زه ویم دا تاسو زه وښایم که نه دلته دا تسبیح دي او دا د دې ځای کښې چې کوم دی نو دا قیمتي کاڼي دي. په دې کښې هر قسم کاڼي تاسو ته چې دا کوم په نظر را ځي دا ټول کاڼي دي اوریجنل کاڼي دي. که دا تاسو لیدای شئ دا وینې دا بالکل دا اوریجنل کاڼی دی اوریجنل کاڼی دا ګورئ دا هماغه کاڼی دی کوم چې پیروزه ساری کم چې پیروزه کاڼی دی پیروزه آلسو فرام پاکستان پیور پټان ماشاءالله ماشاءالله. زموږ سره چې دا کوم رور ملاو شو نو زموږ خو تاسو ته پته ده چې انګلیش زموږ د پښتنو مونږ پښتنو له اردو نه ورځي نو لا پاتې چې د انګلیش خبره ده او دا زموږ پښتون رور زموږ سره ملاو شو زما په خیال ده دوکان کړی ده زه سره څنګه لې جي ښه یې زه خو جي د لور ډېر تالاش سره زما تعلق دی او دلته راغلی یم زه یو ټورست یم او ستاسو دوکان مې ولیدو نو ما وایي چې زما چې کوم کتونکي دي زه به یوه ویډیو جوړه کړم او زه به په سوشل میډیا باندې په یوټیوب باندې په ټیک ټاک باندې او د فیسبوک په پاڼه باندې به زه خپل کتونکو ته د دې تایلینډ د کوم کلچر چې دی دا زه وښیم او دا زما ډېره خوشحالي ما ته میلاو شوه چې ما ته یو پښتون هم دلته نور پښتنه شته حاجي صاحب دلته دلته ډېر دی او دلته خو د پاکستان جوړېدو نه مخکې هم ډېر خلک دي چې فیملیز دي که نه سټیپ بای سټیپ را روان دي نسل در نسل خیخا تاسو فرش دي چې لکه دلته د کاروبار په غرض راغلي صحیح دی. تاسو د کوم ځای کې؟ زه په خپله سوات ته سوات کښې د منګورې یم. ښه جي منګورې څومره ټایم نه دلته تایلینډ کښې پاتې کېږئ؟ زما آلموسټ داسې 40 کاله وشو. ها ماشاءالله 40 کاله حاجي صاحب ماشاءالله تاسو خو بالکل الک یې زه دنه بوډا ښکارم او تاسو الک یې او ماشاءالله ښه خبره ده چې زمونږ پښتانه هم په دې ځای کښې موجود دي. د کاڼو په باره کښې به زمونږ کتونکي ته څه ویل غواړئ؟ بس د کاڼو کار چې دی دا خو پاک کار دی او کوي زمونږ خلک په کښې ډېر مال دي. د سوات خلک خصوصا بیا په کښې دي ځکه مونږ خلک هلته مایننګ وکړي د زمرودو جی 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 دلته یې راوړي بیا د انټرنیشنل مارکیټ سره په دې سره ټچ کېږي خلک کاروبار کوي دا سلسله روانه ده. دلته حاجي صاحب تایلینډ چې کوم دی نو په تایلینډ کښې د ټول نه زیات بزنس کوي. یو سړی کښې مثال په طور زما ډېر کتونکي تاسو ګوري که نه نو که پرس که زما داسې بزنس مین کوم کسان یې زمونږ د پېښور یا پاکستان کېبکې او هغه راتلل غواړي هغې ته به تاسو څه ویل غواړئ چې کوم یو بزنس ته بره دلته راشي؟ نو دلته خو آسان بزنس چې دی هم دغه د کاڼو بزنس دی ځکه نور څه دلته کښې څه کلچر وایس نشته چې سړی وایي چې زه به یو بل بزنس وکړم. ډېر خلک دلته راځي ریسټورنټ په خیال ریسټورنټ داسې ډېر نه چلېږي وجه دا ده چې د هغې کسټومر ډېر نه وي خو دا کاڼي دا دي چې د هغې ځینه کاڼي راوړي زمونږ سره د افغانستان کاڼي دي د پاکستان دي نو هغه چې راوړي دلته رپ راوړي یا کټ راوړي نو دلته کسټومر پیدا کېږي نو خرڅولی شي. ښه جي دا ته وایي حاجي صاحب چې زما په شان کسان ویزیټر راشي یا په ویزټ باندې دلته راشي تایلینډ ته یا داسې زما ملګري په دې میډیا باندې زما چې کوم دا پاڼه ده سوشل میډیا باندې دا اواز اوري داسې ملګري هغو خواهش لري چې مونږ تایلینډ ته لاړ شو نو په تایلینډ کې دلته ګراني ده که ارزان څه میلاوېږي که جاب هغو ته په اسانه میلاوېږي نه میلاوېږي څه طریقه کار دی لږ مونږ ته ظاهره د دې تایلینډ اصل کښې بنیادي خبره ده چې دلته خپل لیبر طبقه شتي که نه نو لیبر جاب نه میلاوېږي خو کوم سکیل خلک دي لکه پرز که یو سړی دی هغه استاذي کول غواړي یا ډاکټر یا انجینیر نو دغه ټایپ جابونه میلاوېدای شي. بیا په بله طرف لکه که سړی خپله کمپنی جوړوي نو بیا
پاغ بنیاد دا جاب ملاگی از ڈائریکٹر یا دا خپلی کپنی منیجر یا اکاونٹن دا جاب ندلتا اویلی بل دی نور وارا جاب ندلتا نشتا خامنن نجی عجیب در دو ہے کنا چی دلتا سڑے کبنی کلاوی نو خرس پی دیر رازی بس دا کپنی خو میکسی ممدغا تقریباً ہوا چی او دریزر ڈالر داغی پا کلائی دو سردار پرمٹا ویزی لگی پدې کې بیا نور خرچې ډېرې دي لکه ځکه یو بنیادی خبره ده چې د دې دفتر ضرور دی دا ریګولر دفتر دی سعید جی عجی صاحب ډېره مهرباني شکریہ عجی صاحب ټایم زل ستاسو ډېر نه خرابم ته دا کاڼي لګو خی دی زمونږ کتون کې دا کاڼي وخی دلته کم کاڼي مشهور دی سو پورګي دا کاڼي دلته لګ او کو خی تاسو ډېره مهرباني کاڼي په درته کې هر نمونه دا خو ریګولر کاڼي دا کم تاسو وینئ لکه واڅ دا بلیک اگټ دی دا بلډ سٹون دی دا چی جسپر دے دیسی دا اگر تی دا لیمن جیٹ دے مختلف کانی دل تکی گران دی دا ٹول کانی دے شیشن نشتا کنی دا دیتا مونسٹون وی مالٹی کلر مونسٹون یا وائٹ مونسٹون خیلی خا ٹول پر مخار پرائیس سنگ رہے دا کانی سے دا پار استعمالی کی دا جولی دا پار دا پینڈن جولی دا پار استعمالی دا گی نا پخپلا بیا نکلس رغی کی دا سے کاروبار کاروبار مستقبل لري پاک کاروبار دی او ښه کاروبار دی سعید جی ڈیرا مہربانی ڈیرا مننا جی او زمون